زيرا بچي يا خراشه انت باجي واسكو جوج لو انت تسوي هاتوت باجي تاسو سوي داجي يا خيرا دو هاك تشي باخور اللي زوتكم خلاص او داجي تشي او زيرا بچي فاكن دو هانو سما جي فاشو كو كايشو سوي داجي زو پتنجم کلاس کی بسو پا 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 خو نمبر پہ جی سنگا تھے سوی او تو دا جی زم پہ چھن پا دگن گے پس ما دا پتا تا سو سن د سکول دا ویلو نی او تاسے دا خشاک راوڑے کور کے خشاک نہیں سراو دا کور دا کارونا خو کاوے سن سکول ہتا سو سن نہیں شے ویلے غریبانا بچو کل سکول ویلو او دا جی دا خشاک بول کے سکول نہ وستی چاہے سو راجے دل تکینو راجا لگنن ورته یو پب جی گیم کو صحیح دا فری فائر مړه پب جی باندې سکے بس راوالو شابه پہله کدا دی خان تکلا چھا چھ سو پہ زر گٹی صحیح دا لکا صبر دې کم دې دې کا ہاں دجی کا تسو دی دجی خشاک دو باسا کا شابه شابه زارو زنه ما دا گیم پرو شابه تنا چما زنه زم زم نہ زم لکه پاسه مال شابه زدا گیم کوم بیا شي یار مال دي کرا کلا نو ور پلار لید ور کم چ روکس مړه تا جو ام تا دا دي ته یار ور تو وای واشا ټول گیم دی را خراب پله کر زیلان تا سما سه پسلې غلو یو دل ته موبایل کې لګیا دی یو واغل تناستي خو خشاک لنی دلې نه دا ما داجی ما دي ته هم خشاک راځه ځان ته پاسه پاسه ځونه پاسه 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 خیر دا بس هغه ټیچر ما سلیکشن په خبره باندې او کا پوزیشن باندې دا وجه ما زرا کا بچی ساس پوزیشن دی ډیر نو فرست ایئر کې فرست پوزیشن دالم ما شاباش ویل ډن ویل ډن او ګوره زرا کا بچی تا هغه مهنت کړو فرست ایئر کې بس پوزیشن واغسته تا په سیکنډ ایئر کې سیکنډ پوزیشن واغسته ډیر نو ټیچر ما ته ویل زنه په یو مارکس کا کوم چیرې شاغي باندې مارکس کا شوې کنه نو بس زمان دا پس پوزیشن ہو صحیح دا بچے بس چھ نیکسٹ ایئر کی وکھ محنت ہو کیو چھ تڑی ایئر کی پس پوزیشن ہو اخلے گورے صحیح دا انشاءاللہ دا دا صحیح دا ورشی گاڑی میں سروس لو ور کڑے چھ سروس ہی ٹیرا ہو لے صحیح دا صحیح دا السلام علیکم السلام دے ورکے بچے ہلے کدا سب چندر مزیدار دی آو کنا نن پاس پرے سکول راجو صحیح دا کاندل دا راجو ڈیڑی دے Thank you.